د وحدت نیوز قدرمندو کتونکو زه ناصر خان یم او دې ټیم کې د نوخار په علاقه اکوړي کې موجود یم. کتونکو خیبر پښتونخوا کې د مسلم لیگ نون نظریاتي ګروپ چې دی هغه مخې ته راغلی دی. دې ټیم کې ما سره د مسلم لیگ نون چې څومره نظریاتي رهنماګان دي هغه دلته کې ما سره موجود دي. مونږ سره صوبائی سیکرټری اطلاعات پیر عظمت شاه صاحب موجود دی، د مسلم لیگ نظریاتي ګروپ یو اهم شخصیت دی. دی سره خبرې اترې کوو چې د دوی څه مطالبات دي، څه تحفظات دي، او په دغه حق لبانې دوی څه ویل غواړي. جی عظمت شاه صاحب، نن ستاسو دلته کې اجلاس هم وشو، څه تحفظات دي ستاسو د مسلم لیگ نون چې صوبائی قائدین دي؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زه د وحدت د ټی وی او د هغې د رپورټرانو د هغې د ټیم زه شکریا ادا کوم چې هغې دونه په شارټ نوټس باندې مونږ له راله او مونږ له دعوت راکو، نو زه د هغې شکریا ادا کوم. زمونږ دا خبره تقریبا د دوه دریو کالونه را روانه ده، د مشرانو په دې کې ورکران ټایم پر ټایم مونږ دا وایو چې دلته د انټرا پارټي الیکشن وشي، د ورکرانو په تپوس تي صوبائی صدر جوړ شي، لیډرشپ تي منتخب کړي شي. یو هم دا دغه دی، یو دلته مس منیجمنت دی، یو صدر خوشته امیر مکان دی، دغه خو په هغه ټایم کې جوړ شوی. خو دیم په بوګس طریقه باندې د دې د پېښور نه دغه بوتللو هلته لاړله او په اسلام آباد کې دغه وکړو. لول مرکزی الیکشن کیږي، بیا صوبائی کیږي، د دې لپاره صوبائی کونسل جوړیږي، مرکزی کونسل جوړیږي. دا خو ټول له کلو نه خلک راغونډ کړي وو، د دوی چې کم ګماشتګان دي هغه نه د مرکزی کونسل وو نه د صوبائی کونسل وو، دی بوتلو ځانې پرې منتخب کړو. نو په ګراس روټ لیول کې پارټي نشته، نو د پې څنګه ځان صدر کو؟ لاول خو په ګراس روټ لیول کې یونین کونسل، ویلیج، بیا داسې ورو ورو تحصیل، ضلع، مطلب مختلف ډسټرکټ، بیا پراوینس جوړیږي کنه. ته خو ځان ډایرکټ د هغه ځای نه لکه په یو دوکه باندې ځان صوبائی صدر منتخب کو. انټرا پارټي الیکشن خو نه شو کنه؟ ها جی، انټرا پارټي الیکشن نه دی شوی. ټوله کے پی کے کې څومره نظریاتي ورکران دي، رهنما دي؟ یاره ورکران خو په لکو کې، او لیډرشپ خو دغه سردار مهتاب عباسی دی، اقبال ظفر جګړه دی، عبدالسبحان خان دی، الحاج احسان خان دی، فرید مفکر دی، سلیم مجاهد دی، او موږ دا واړه غریبانان ورکرانو سره هم یو. تاسو څه مطالبه ده؟ زموږ مطالبه دا ده چې کچرې پارټۍ لیډرشپ ته موږ دا ډیمانډ کوو، دا مو ته سو سو پیری وکړو. که تا خیال کړي نو چې زموږ په دې علاقه کې د دوو کسو تنازع راشي، نو د دریم کلي نه ولا مشران راشي او هغه تنازع ولا، موږ هم دغه د دریم کلي د مشرانو ته وایو، مرکزی قائدینو ته، د پنجاب د مشرانو ته چې راشي او څنګه د مشرانو سره کښېني او سیټلمنټ ورسره وکړي. دا پارټي د تباهۍ را روان الیکشن دی، د تباهۍ او د بربادۍ نه بچ کړي. ډېره مننه جی. قدرمندو کتونکو، مونږ سره د تخبای سره تعلق لرونکو د مسلم لیگ نون نظریاتي رهنما عبدالسلام صاحب موجود دی. دوی سره هم خبرې اترې کوو چې دوی په دې حق لباندې څه ویل غواړي. جی عبدالسلام، شکریہ خپلې خبرې دې وکړې. جی مخکې مناسبت سره زه به دا ووایم چې 2013 الیکشن وګوره، 2018 وګوره، بیا د تحصیل میر وګوره، په ټول بغیر صوابې نه په ټول کے پی کے کې د امیر مقام ده دغه واجی چې نه سبا اصلي ورکر پریښې دي او نن سبا چا چې غټ گاڑی غټ اجرئی زه به خاص کر نه یو اوس اوپر میر او نه یو سیټ ګټلې دی استاد سره مخ دی پارٹی دونه کمزور کړه چې د وړو برابر پاپر نه ہوتا. زه به وایم د نوخار اختیار ور دل تاسو ایم پی ای جوړ شوی دی، دا ځکه جوړ شوی دی چې د پر هټک او لیکټ هټک دوان مس کې نه لګي وا او مر نواز را لږه په باندې د سیټو ګټه د خپل کونسلراتو کې خپل کونسل سیټ نشي ګټلې. زه به خاص کر ضلع مردان والم چې پارٹی یو کور دننه کړی ده، زما په دې جګړه ده چې کم هریپور جیل چا خوړلې دي ټرینګ مارک ډانګ مارک تحریر نجات کې، نن سبا آ ملګري چې هغه بالکل دیوال پورې لګېدلي دي. ما د خپل د پارټۍ پنځه ایوارډ هغه شیمه سره ثبوت نشته. نن عبدالسلام په دې جګړه ده چې بای زه سر نه غواړم، صدارت ته ګنوهار نه دی، امیر مقام خان ته بالکل د پارټۍ اهل نه، تا سره کوم سیکرټري دي ام بالکل ہزار کی زمنگ بہو دولت دیا رس میں برم راتل زمنگ بالکل ہزارم بالکل دے ہو جائے اتفاق ہو جائے ختم شو. تو خاص کر دفل
عبد السلام زب داسه خونه د چي د نظریاتي چي سمرا ورکران دي سمرا قائدين د دي ترمنځ خو اختلافات نشته کنه نظریاتي نظریاتي پدې خبره خپدې چې دا په چتره را کوشي وي دي آ کسان چې کوم ټول سایت شو او ویر مقام خبر من لیکيږي کو شاباش شریف تي کو مریم نواز دا کو نواز شریف تي مهربانيو کا زميه سي ابتدا درخواست کوم چې تزر تزر پاکستان تر خير رواني الیکشن بس تاسو مخ کیږي او ان شاء الله وزیر اعظم هم ترته خو به دا مهرباني کو زر تزر راشه ور پټه کې دا کم چې قبضه ګرته دا ختم کا او هغه کسان نامه کې چې بایستا زړه ملګری دي نو قدرمنو کتونکو د مسلم لیگ نون نظریاتي چې څومره قائدین دي دلته کې موږ تر موجود دي او دای په دغه خبره باندې سره په احتجاج دي چې صوبای صدر چې کم دي امیر مقام هغه دای مکمل طور نظر انداز کړی او د دغه مطالبه ده چې میا شهباز شریف صاحب نواز شریف صاحب د باقاعده طور د دې څومره تحفظات دي د هغه ختمېدو لپاره یو کمیټه جوړه کی او د دې دا مسله حل کړی شي.